او نه هغه کیسه ولا کا ډرایور د سره چې ګاډي کې و خوب ورغلی او هغه څه چلو لري ازان چې ګاډي کې سره هغه کیسه ولا خپ په زور زیرو کا ځان دا څه چلو لري ازان دا په یوې باندې په ګاډي کې را روانم ګاډي لا راناستم باندې نه به له سیله او یار دا ما سره د شپې کېناستو بس جوټې والې ما ولې اشنا ته اوده شوې وایي نه زه اوده نه یم بیا مې و چې پټاپ راخ خو بیا به چې ولې مې وکاته بیا به اوده ما به ولې نظر شه اوده شوې وایي نه بس مړه چې د دې علي سنګلي ده شوم کنه ګاډی مې ولې ښه ګیرونو کې ریسار کو مړ سپې ښه ډډ بډ پروت و ولې مې کوشه نظر شه را بالخ راواله چې سپی بر راخېجو له ما وغورځوه ظالمه تا خو سپی راخېجې سپی راخېجې بیې څه وې وچې تا لې کا په شین بام دې ولګې په شین بام دې ولګې څه شي ځه وایي د مخې دې رڼا شه چې متنو له به ووتو وزیرګل به وي ځه وی مور میرا دلتا واو که چه بس ده بچه ده مخی درناشا بس تو را پتا با بینا ختمی ده بس چه زماو پکی مازغو ورخلیو وزیرگل که کامی دوار کدی زپر لگه دواو که زپر لگه دواو که ترا لو کنه وغی لوی ترا سرناشی قضا ما لو که ما لو ترا لدوا نکی وغی برا لو کی زندگی اس دوبارہ وایو اس کیا ویم مانو تو ہاں یس یار کل کوما اللہ اللہ دی خوشحال سا آباد سا خدا پاک تے مانی سہم تکلیف نہ مرا ولی اور اللہ پاک تالا من دی زندگی دے وا وا آمین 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 ہوئے خوشحال ظفرا زبر اسپیشل دعا کوم روزه ماته ټیم کې ها
صحیح ہے پیشال ریاض تھا ریاض ریاض تھا تھا ظفر جوړ کړی الله ما خرابو ریاض تھا تو ټول دوه ریاض اے ریاض تعالی زدا خپل سیټه غړی در لګم ها غړی دې په خړه کنه غړی ها وا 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 تماته نمبر را سیټ کله کنه بوکس کې تعالی زدا غړی در لګم صحیح را صحیح نمبر ته ملګری ته دی خو کا ملګری ملګری ها تلک مال خپل نمبر راو لګا پین بوکس کې دا صحیح را ها واو تعالی زدا غړی در لګم بیا بدل پلاس کې ها مڑ کو